بطه وني تمالي بينزل ده رينجو ره وشكل بيا وغبا خزي ديدا بيخلي ده واتشاله بطه سيحاد خده شو تيار شولي ده هلو جي السلام عليكم ويلكم تو انذر فيديو ويلكم تو انذر فلوج محمد بلوگ چینل سبسکرائب کو بیل آئیکن دبا کو امید لرم سٹول بروغ جوڑو بی نیو بلوگ ویلکم کوم تو سترا روغم دا سکیل هاي هلو اکا هاي سلام اکا سلام اکا سلام علیکم تسنگی خوی وی سنگی خوی نزت این خوخ پل آئیکا هلو جی دای مسا مرگلی دی رو تو سنڈے وریزا و پوش پی دا خال کو چھٹے و دا دو کنزوائی مو پر نرون دی دو چھٹے و امو پتے و کیا غرنجو دی رشی و سی شو زیکی دل بس پتلا والی و خونی والا تا دی رولون دی و دی سر غرنجو چی تا لیا شروع شو کاشنن لیا و دوی تا مولا رسوی سی دی بایک نروغ بایک مالتا و در حال توستا بلگ لگ بریخ یا پوری والی سمو در حال سی دی روز بر شکو غرنجو غرنجو دا تا خیان دا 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 چوک دی دا چوک دی علا کسان موانی علا الا غرنجا کی مکسان منی ولا دخ پلا خطلی پلا خطلی دا واکس دا دوچ کی دا دوچ کی می تو الا ما منی ولا غرنجا کی منی ولا دا تا ویلاڑ دا غام بچای واکس دوچ کی دے چو کال دیدی شپیک بو دورا وړو کې اخر انجو ته خطر د غوانی ته خطر دی خدای په خیر اروان الویږي او خره خو آرام سه آرام سه او خره خو اروان الویږي به یې روغ بس مو پروګرام سټی کې ډونګ مره وړه تر پار بغړو اخر انجو په پوسو نیټه کوي صحیح دی به به جمع کو به بجې ته چې بجې څخه لډا کشي به خونی ته وډه غنه بیا په بعد کې څه جوړیږي هغه به تخیسې شو مسره او شی وکي شه دا غمر وکسای دا اگر انجا تا خطل دور آقوار دیوانی تا دخت ویر کوی نشان هیدر ویر کوی دخت سید اینا میر پام کوا زدار شکا میلی خب پایرا کدا اتر پلو خولا تو ویر دیو که آسان کسی خولا تا دستار آشا اول دغه تر شکو دا واړه دي خوش وي اخر انجو به خوان وي کوي دا ټول دا دغه تیار کا روشه واړه دا ټول وخت څو خره څه پام کوي خو د سیمار شي به یو خپل کاروي شوري کوي صحیح ده شباس داشه لګ دې سپور تار اوري زوم لاګه سی ولټا پلټا دې په دې سر ته لګې دنا څنګه څه لګو چې وی دی ورکې لاګیا شو سی دا پخې مخې نه لاري کو پخې پخې لا شابه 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 دا غنډ جو دورا دې دې کنه سه به انتها دي په دې سه مغلطي وکړه لګ لیټ روغ په دې لګو کې وچې وی دی لګ شتا دی کې بس کوشش کوو چې لګ څنګه سی یو سه خونی کې وتاوي چې تورا موقع سیه مسراو سی جوړ دې واجد خبرې سین کی سوري به جوړ نه جوړ اغه یو کا ستر زوای مو سیدی اغه چا تا ولل مرګی ته ولل کڅو روغ دات می سره خیال پکو بشړل چې ویل زخپل ډک او تاسو څه کوه هر چخ خپل مرزي دی بای نن سبا هر چخ خپل خپل کور دی په څاړ کې پڅا پڅا ونی څومالي پینځه در رنجو رو شکل بیا واغه غزې دی دا به خلی دا واچاله پڅا مو سره اوس سیدی مخته ویلوګ د تخیو څو پر بیجې نه وی ډک ای چې ته بنسې ټول بیجې د تخیو بیجې هم نشي ډک پینځه کې دورو شکل دی دسی شوم سره اوس یو کې جاي کیسره کیسه ور کې نه ای دیر شکال دو عمر شو محسن ای پود وانیسه آنیسه جون پونه رو آچه وانیسه دخت پورتا وانیسه دا بیجه اونه لرکا بیجه لرکا دست پورتا یوسه پورتا یوسه دا دخت شاخته وانیسه سایی وانیسه وارکه لگه داشه
سيواني ساركا تلاك دسي دا خلاص كا دسي خلاك داشي لك بورتالور شا ساكيتا يا غسيرة بورتالور شاباشي غورد انام دير كاو مالا بجيدا كا كوي تو بيك فان مي لو شو بي دا كاس دے گانا دا ایمو غٹ فان دے دا ایمو ٹولی ویڈیو نی کسی للا مکی لاگیا دے کا چھ دے گئی السلام علیکم سر وعلیکم السلام سیاد خدے سنگ راوتے ماشاءاللہ خلالوم دو چو پٹی تا پوتی سبین والا روتا چوی جوس چھ دے سر ہو دا مقدر حسین عباس چھ نمی مقدر عباس مقدر عباس نمیگی تو سی ډیر قسم پیژندوی دا چو مرګول ته سلام کایو تا وک ټول مرګول ته سلامونه وی ډالې ډالې وعلیکم السلام دا دلالم کای دا مو بیا ونی ولو دا یغه ته خطر یغه رنجو ته دا مترس و دې مو سینه شو کی خپل ځان تیر شو کی بلټې راوړي کس لو یوری جو ټاپ یو سیرا وړې هرڅا وړ کې اندار شو کی سای کی ها ها خو د سی وجدې څه بیکوره دی بالکل ټول ام تک تورم روړه دا صدات سام ډیر دی کنه آ سکی روش اوس بکور روش دا چکا دې دا دل تیر شو کو صحیح دی هندو صحیح دی وانی ستار پال وانی ستار پال وانی سنور ته خلاص تر پال وانی سي ادلو ای تو خپل ډیپلی تر پال دا ډوغ مو ته روکا بی داونه څه گزارا وشو لاګسي تاسو کا سي دغه بيجه کې مار وغوست هته لاس کیلو مار وشو کال خو په خیادي لګي څه نه څوکي مخته څه د غرنجو دي دا ټول غرنجو دي دغه کې لګر شو کو څه گزارا وشي مو سره اوس سي دي ویډیو انجوای کو سب چینل سبسکرایب کو بل اکن دبو کو اوس لوټ چینل سبسکرایب کا کنی بی ویلوگ پریگادم بالکل سارا جونوم نے بسڑی نے زڑ سڑی مے سڑی زڑ مڑی کی بسار خوان کی ڈرو شال اخرین جو مالی دو منڈا کمنڈا کا اکم یو اخرین جو والی دو اندار شکو با خدا صحیح سٹارے کم بھائی ڈیر سٹڑی کا یہ دا تے یاد لو بی جسی خکا ما خرا وقت ما خرا دینہ غلا گی گی بیزا یورپ بیزا امریکی الا راتول کی ویزیتا الا دسترونا الا راسکا ترپال راسکا بیڈی ستړی کو صحیح شو غرین جو شکو بیا د سجامه کوم راسته صحیح شو د بل کا سره غوډې راسته صحیح زی ولې د څنګه جو سره لوډ دی غوډې راسته لزه ټرکونه اړه کوم صحیح شو کی شو شابا شابا سو خي جو خي جا الا ترپال زدر کوم ته دبل سیټ تلو ته دبل سیټ تلو دا شو خرته ټکو یې کسې ډیر دی د شو وخت الا د لو خي جا بل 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 ډیر میٹی میٹی دا خدای نعمتونه دی پوش وی دغه نه به ان الو چا دا الو چا ډیر خلک زی کوي میا زی کول ار کول زی کول په دې چې شکر سر سیدا له شویل دین چې تو دی کولی مو تاسو کړه میرا باور نه جوړم دغه غری جون کومه میرا بو جوړی کی به تاسو ته خیام ته داونه جوړه شو سیدا ټول کې ربی دغه غرین جونا کور وو ته په ستړی ډیر کوم بس غو کې اوسې خاتالیو خو کور وشو کور وشو دا د کسې دا بس گزارا وشو اندو بډی را وې زده صحیح شو دا د کوو بیا څه ملي ګونډه سخت اړې شو صحیح شو کې پلو کا کوم ود نه وای مانه دی کړی دا به دا غوسه دی دا د زړه بوټو ته نو بساله دا وسه ټوله زغیر کی خا زغی نه دی اندسی بس خلی ملي دی دا موس یا خا دی څه پاک نه شي سي شو بی فاینلی اگر انجو مرو شو کال صحیح دی کو تا کار سم او چدور غوسه مو تا اگر انجو نه بریډ کاړ یو پوش بیوټیفل ویو حاجی دغه دا څه زونه جوړ کړي دا غپونه دي دا پټیونه جوړ کو پوي شو تر پال اگر انجو مرو شو کله غدي اخ شو تر چولې ما مو سودا ګر دې دا څنګه صحت خه دې شو تر چولې دا څو را دې څو مان دي پین
دایما خو غوریاره دی غوخونه او کینشت اول ته غوخونه چن خال لکه زور بی رواني بسالته مبای کو درول می په دبل لیاری رو دسی په بتون مو بره حال شوده بتون مخچار سخت بچو جمی ملګی خراب شپ دو ټاک وی مخلصونه امیدو ان شاء الله بیا به سر جام کوم صحیح شو ته هلو جی او بخړه پړه دی پی دی کی مخلصونه نشو می زای په دی څه او به ډیری خړی دی دل تشنی بیګی لکنه نه خړی دی پات نشته بار دو کی چوک چه میزی کاڅه لګون مګون دو کی میزی سیشو د یمو د زم کو بای کو د ګډ بایک 2024 مډال هي هغه کاسو سپوري ماته ویلور بې دانن وی لوګو څه مو غرنجور شو سې شو مو میلر اون تاسو به انجوای کړي چا انجوای نه کړي بیا انجوای کوئی نه انجوای کړي ساره انجوای ما کو لور شي چینل سبسکرایب بل کن د بو کا میلر اون څه ټول بروغ جوړو بې ستړی ستما شو والا چینل سبسکرایب کړي چو نه کړه و سات سم کاشته لور شي چینل سبسکرایب کو بل کن د بو کی ته ټول نوړ دی مو ویډیو ته تر سې شو دای مو روړ دای مو دا دای مو ټوله پټی دی امیزینګ بیوټیفل ویو د تاسو کا سین شو لا ته به واري ز درون ورزو سې دی دای مو بایک دی بس ان شاء الله مو څو نیکسټ ویلوګ ته انتظار کوی دا ویلو مو کې انجوای کړه سې چینل سبسکرایب بل کن د بو کو کی شو ان شاء الله ملایګو نیکسټ ویلوګ کې ګډ بای